د جلال آباد ښار د دوهمې امنیتي حوزې موظفینو د یادې حوزې په مربوطاتو کې هغه څلور تنه غله نیولي دي چې یادو غلو د جلال آباد ښار په بېلابېلو سیمو کې له خلکو د چاقو په واسطه موبایلونه، پیسې او همدارنګه نور توکي غلا کول. د ننګرهار امنیې قمنداني چارواکي وایي نیول شوو کسانو پر خپلو جرمونو اعتراف هم کړی دی چې اوس مهال په یاده اداره کې تر پوښتنو لاندې دي او وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د یو بل خبر له مخې د ننګرهار ولایت د سررود ولسوالۍ امنیه قمندانۍ موظفینو د یادې ولسوالۍ په مربوطاتو کې هغه ته نیولی چې یو کس یې د توفانچې په وسیله ویشتلی او وژلی و. د یادې پیښې سره سم د یادې ولسوالۍ امنیه قمندانۍ موظفینو سیمو ته ځان رسولی چې یاد قاتل یې نیولی او د یادې پیښې په اړه یې پلټنې پیل کړي دي. د ننګرهار ولایت سررود ولسوالۍ امنیه قمندانۍ مجاهدینو د یادې ولسوالۍ په مربوطاتو کې هغه قاتل نیولی دي چې د ابوبکر په نوم باندې یو بل کس یې توپنچې په واسطه ویشتلی و وژلی و. لله الحمد سررود ولسوالۍ امنیه قمندانۍ مجاهدینو پر وخت سیمې ته ځان رسولی دي، قاتل یې نیولی دي چې اوس بالحاله په یاد اداره کې تر پوښتنو او ګرویجونو لاندې دي چې وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل سي. هیره دې نه وي چې تر دې وړاندې هم امنیتي موظفینو د جلال آباد په بېلابېلو سیمو کې دې ته ورته کسان نیولي او د قانون منګلو ته یې سپارلي دي.